قدرمنو او درنو دوستانو سلامونه می قبول کئ تاسو سره یو تازه خبر شریکوم چې الیشا 007 د هغې پلار او مور داسې ویل کیږي چې هغوی په سلندر د ماکه کې وژل شوي دي، یعنی د هغوی په کور کې سلندر ډس کړی دی او هغوی پکې وژل شوي دي. دا خبر څومره حقیقت لري او هغوی اوس په څه حال دي، آیا رښتیا هغوی هسپتال کې دي او کنه؟ ټول واقعیا او ویډیو تاسو سره شریکوم، تاسو به په خپله وګورئ. درنو دوستانو، الیشا 007 چې ټول پښتانه به پیژني ځکه چې په یوټیوب باندې او په فیسبوک باندې هغه ډیره زیاته مشهوره ده. هغه د خپلو ډانسونو په وجه او د ډانسونو سره سره د هغې مور سونیا شاه په خپل انداز کې کنځل هم کوي، د دغه په وجه باندې هم ډیره زیاته مشهوره ده. خو اوس داسې یو خبر په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دی چې د هغوی په کور کې سلندر دمکه کړی ده، یعنی ډزې کړی دی او هغه پکې ټول وژل شوي دي. نو قدرمنو دوستانو، یقینا چې د دې خبر په باره کې مونږ نه ملګرو او مینوالو غوښتنه کوله چې معلومات ورسره شریکو. مونږ په دې باره کې مکمل معلومات وکړل او د هغوی نږدې کسانو سره مو رابطې ونیولې. حقیقت دا دی چې داسې هیڅ قسم واقعه مخې ته نه ده راغلې. کوم خلک چې داسې خبرونه خوروي نو هغه د خپل ځان او د خپل پیج یا چینل مشهورتیا لپاره داسې خبرې کوي، خو تر اوسه پورې د هغوی په کور کې نه داسې څه حادثه شوې ده او نه پکې څوک خوک شوي دي. مونږ غوښتل چې دا خبر تر تاسو در ورسوو چې تاسو د حقیقت نه خبر شئ. دوستانو، ټول حقیقت همدغه دی چې هغوی باندې هیڅ هم نه دي شوي او هغوی روغ جوړ دي. زمونږ چینل پښتو پوسټ در سره سبسکرایب کړئ چې په آینده کې تاسو زمونږ د هر قسم راتلونکي او معلوماتي ویډیوګانو نه خبر وساتل شئ. ستاسو ټولو ډیره ډیره مننه.